کله چې د اختر خوشحالۍ په سر راشي نو ار ماشوم له خپل مور او پلار د خجامې پیزار او د هغوی د خوشحالۍ ارسیز په کولاو مټ اخلي. ولې د حالاتو سپېړو وهالي هغه ماشومان څوک چې په سر د پلار سوری نه لري نو د هغوی اختر پیکه پیکه وي، ځکه چې یو اړخته بې وسي وي او بل اړخته د پلار سوری موجود نه وي. همدغه یتیمانو ماشومانو او کونډو ته د اختر خوشحالۍ ډالۍ کولو په غرض بڼخیله کې یتیم عید شاپنګ په لړ کې دستوره ترسره شوه چې پکې ځایي خلکو یو نیم سل ماشومانو او کونډو ته د هغوی د خوښې جامې پیزار او د هغوی د ضرورت یو شمیر شیان ډالۍ کړل په کومې چې دغه بې وسو د خوشحالۍ اظهار وکړو. او اختر دی، شکر دی، الحمدلله ټولو غریبانانو کارم روان کو د خیره کی زما واړه واړه بچی دي دو کپڑې راکی پیزارونه راکو د دې اجر د الله درکو. زما مور پلار مړه دي، ته تن مونږ زمونږ مونږ خپلې جامې پیدا واست، مونږ مسافر ته تاسو ته دعا کوم. او اختر د لاتعداد بچیانو رنګین تیر شي په میلو کې په بازارونو کې په غم خادیانو کې، نو د هغې له کبله مونږ دا یو سوچ کړی او الحمدلله تقریبا یو نیم سل کسان به زمونږ د پیکیج نه نن تاسو کتلی وي چې مستفید شول. په خپل چایس باندې پیزار، په هغوی خپل چایس باندې کپړې، هم زنانو هم ماشومانو هم دا لکانو کپڑے ناری نو پخپل چایس باندې چا واغست دا لکه ډیر بهترین کا وشته مونږ د استاینه کو. زمونږ مذهب هم مونږ ته د یتیمانو او د کندو د مرستي درس را کوي. دا رنګ اهلی زلی یقینا د ژوندۍ قانونو نخي دي، باید چې ارش تمن د یتیم او بې وسو په کولو مټ کومک وکړي نو د الله رضا ممکن ده. عمران زریاب، خبر نیوز، بټخلا، مالکن.